یو سړی چې 1500 کاله په خوب کې تیر کړی و. کله چې ویښ سو نو نړۍ پوره بدله شوې وه. ودانۍ ماتې وې او په رسۍ سره تړل شوي وې. پلونه هم مات وو خو چا نه ورغولي. هغه له خلکو وپوښتل چې څه پېښ شوي دي، خو ځینې خلکو بې دلیله پرې برید وکړ. هغه تږی شو نو د اوبو لټه یې وکړه، خو له نل څخه یوازې هغه مهال یخ مشروبات راوتل کله چې به یخ وه. هغه یو ورځپاڼه ولیده چې هلته پرته وه او د هغې له لارې یې کال معلوم کړ. بیا روغتون ته لاړ تر څو خپل معاینه وکړي. په لارې کې پولیسو ودروي. د هغه په لاس هیڅ پیژندپاڼه نه وه، نو پولیسو هغه ونیوه. هغه یې قفس ته واچوه او قاضي ته یې بوتله. قاضي هم یو احمق سړی و. هغه هیڅ خبره نه واورېده او بې دلیله یې لوی مجرم وګڼي او سزا یې ورکړه. خلکو لاسونه پورته کړه او خوشحالي یې وکړه لکه یو جشن چې وي. هیڅ چا د هغه خبره وانه اورېده. د زندان یو ساتونکي د هغه غاړې ته یو رسۍ واچول او یوې ودانۍ ته یې بوتلي. مخکې له دې چې زندان ته لاړ شي باید د عقل ازموینه ورکړي. د بندیانو څخه یوه پوښتنه کېدل، که په یوه سطل کې 2 لیټره اوبه واچول سي او په بل سطل کې 5 لیټره اوبه واچول شي نو تاسو څو سطلونه لري؟ پوښتنه ډېره ساده وه، خو کم 1500 کاله چې تېر شوي وه د هغه نه وروسته خلک ډېر احمقان شوي وه. هغه یوازینی کس و چې سم ځواب یې ورکړ. هغه سمدلاسه ولسمشر ته جوړ سو. ولسمشر هم د هغه عقل ته حیران شو او هغه یې د هېواد د کورنۍ چارو وزیر وټاکه. ولسمشر وویل چې د ځمکې ولې نه شنې کېږي، معلومه کړه که نه نو زندان ته به دې بوځم. هغه زمیندارانو ته وویل هلته د اوبو کولو ماشین روان شو، خو هغوی هم له یخو مشروباتو ډک وه. خلکو فکر کاوه چې یخ مشروبات تر ټولو پاک شی دی او اوبه یوازې د تشناب لپاره دي. د همدې امله خاوره خرابه شوې وه او کرنه یې نه کوله. هغه په یوه لاس کې یخ مشروبات واخیسته، په بل کې یې اوبه، او له ځمکې یې وپوښتل ته څه شی غواړې؟ دې طریقې کار وکړ. ولسمشر هم راضي شو او امر یې وکړ چې له دې وروسته یوازې اوبه باید ځمکو ته واچول شي. خو حتی تر یوه میاشت وروسته هم ځمکې شنې نه شوې. یو سهار زرګونه خلک د هغه کور مخې ته راغلل. هغوی ټول د یخ مشروباتو شرکتونو کارکوونکي وه. د هغوی په وینا خلکو یخ مشروبات څښل پرېښي دي او ډېر کسان بېروزګاره شوي دي. د هغه د سزا لپاره ولسمشر هغه میدان ته واستوه. هلته یې باید یوازې له 2 ټانګونو سره جګړه کړې وای. بیا یې پر سکرین باندې ولیدل چې مځکه شنه شوې ده. ټول خلک حیران شول. ولسمشر سمدلاسه هغه وبخښي او نوی ولسمشر یې وټاکه.